د ناټو سرمنشي سټولټنبرګ د ناټو د دفاع وزیرانو د دوه ورځنۍ غونډې پر مهال په یوه خبري کانفرانس کې وویل چې له افغانستان څخه بهرنۍ قواوې د شرایطو پر اساس وځي او دا پریکړه به په مشترک ډول له امریکا او د متحدینو سره په سلا مشوره وشي. د دفاع وزیرانو په افغانستان کې د وضعیت په اړه ژور بحث درلود او د حالت په اړه پریکړه ستونزمنه ده. لیوه دورهی حالت سره مخ یو او اسانه نه ده چې انتخاب وشي. تر اوسه مو د خپل ماموریت د راتلونکي په اړه پریکړه نه ده کړې. دا چې د مې لومړۍ نیټه را نږدې کیږي، موږ په راتلونکو څو اونیو کې له خپلو متحدینو سره سلام مشورې پیلوو. که څه هم د امریکا متحده ایالاتونو تر اوسه په رسمي ډول د مې تر لومړۍ نیټې پورې د خپلو پوځیانو د ایستلو پریکړه نه ده کړې، اما د پنټاګان چارواکي وایي چې په دې اړه له خپلو متحدینو سره سلام مشورې کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان نت پرایس د چهارشنبې په ورځ وویل چې هیواد یې د خبرو له لارې په افغانستان کې د سولې ملاتړ کوي. موږ د سولې د روانو خبرو اترو څخه ملاتړ کوو او دا زموږ د هڅو برخه ده چې په افغانستان کې د خبرو اترو له لارې سوله او امنیت راولو. بلخوا په افغانستان کې د امریکا د پوځ پخواني قمندان جنرال جان آلن د ډونالډ ټرمپ په مشرۍ د امریکا پخواني حکومت او د طالبانو ترمنځ د 2020 کال د سولې په تړون له دې امله انتقاد وکړ چې وایي د ښځو حقونو ته پکې پام نه دی شوی. هغه وخت چې د ټرمپ حکومت په افغانستان کې د افغانانو ترمنځ د سولې په خبرو کې د ښځو د حقونو برخلیک پریښود او په تړون کې دا توقع شامل نه کړه چې څه ډول به د سولې تړون د ښځو حقونه خوندي کړي، د ټرمپ ادارې له افغان ښځو او نړیوالو سره له خپلو ژمنو سرغړونه وکړه. د ناټو دفاع وزیرانو د چهارشنبې او پنجشنبې په ورځ غونډه وکړه چې د غونډې دویمه ورځ په افغانستان کې د ناټو د ماموریت د دوام څرنګوالي ته ځانګړې شوې وه. ناټو اوس مهال په افغانستان کې 9600 پوځیان لري چې 2500 امریکایي سرتیري دي او دا په تیرو 19 کلونو کې لومړی ځل دی چې په افغانستان کې د ناټو د سرتیرو شمیر تر امریکایي پوځیانو ډیر دی. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.